کنا روج پیشمنیو کا نہ پاس پا بس بس موڑے ما دی پنار نی سب ناروا دی مکروہ دی پنار بنے نی سے پیشمنی تا رسول اللہ مبارک مبارک غذا وی لے دا یو صحابی فرمائی وی رسول اللہ مبارک را آواز راکا ہلمو الی الغداء المبارک ہلمو الی الغداء المبارک پیشمنی لرا پلاشے کہ دا دیر مبارک شے دے مبارک زمو علماء یو برکت ادا دی کہ پیشمنی دی اوکا نتبا موڑے روجب خیت مینان سرونی سی او کم پیشمنی دی اوکا لسو یو لسو لبا اوگی نبیا پا دا روجستو مان پیشمنی دی اوکا تند با دی نی چتا ما زگر با دی تند راشی او بو پوجود کے دی او با پرتی دی پرگونو کے دی رتوبت او با پرتی دی او کس پیشمنی دی او با نیس کلی چی دی نیس کلی لس بجے با دا باندی تند غالی بشی چی وجود کے کمی او با دا شپی پرتی دی متیازو کی خوالا کی بوزی نبیا با تگی خدایا دا میسا غلطی کلی دا ناجولا بشی ناجولا بشی یو دو باونی سی بلا او بیا نشی نیوانی نو برکت یو دا دی چی وجود با دی مول پا مول پا دی تند با دی نلگی نو اطمینان سر برو جونی سی او دویم برکت دا دی سری دویم دی خوراک سر درو جی غندی دی او عظیم عمل شروع کی گی داتا پا دی نیت که دا خوراک اورا انما العملو بین نیان نیت تی دا دی که دا خوراک دی لکم که دا سوقت دا ما خیٹا کی پروتی که دا رو جی تکلیف را دنی و رو جا اللہ لپا خوش علیو نی سوا المبارک او بعض علماء یو برکت بلم دی اسنگا دمارو نوارے چی مخ کے روجہ فرض شوا نو قانون بسو قانون بدو چی سڑے با روجہ با دی با او دشو روجہ با شورو شوا روجہ بے ما تکلم آخام بیا با کل روجہ شورو کے دا چی کل بیستر گی ورلی او دبشو چی روجہ بے نمو ما تکلے او دبشو بیا با روجہ شورو شو که نہ بجی با او دشو کلس با او دشو باس روجہ با شورو شو یو صحابی دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کی ناغے غریب طول عمر پا پٹو کی خواری مزدوری اکلالا نو چھے ماں خام راغے کور تا در رو جماعتی پٹیم کے نو کور وکرسنو بی بی توی دا خوراک سشتا بی بی وطوی چھے خوراک خوزنشتا خودرے گا گاونڈیانو کردر سگورو نو دے غریب ستڑیو کار اکڑیو نو دے ڈڑا ہوانا چھے ڈڑے ہوالا خوب ورا گے غریب نا چی خد ارالو دے خاون تے وقت واخے واہ دما خاون غریب ٹھول رس خدمتو کا مزدوری اکلا دا خو غریب او دشو خوب خود انسان پہ اختیار کی نہیں کن پہ اختیار با دے وقت انسان لخوب را جی دا خو غریب او دشو دا خو دا بیا روجہ شوروش اگی غریب خوراک روڑا دیو دو شویو خوب سر روجہ شوروش وا چی شوروش و روجہ چی روز ور پسیر روجہ نو اس خو پیشمنی نشی کن روجہ شروع شوی دا یہ دی میں تروازو رسی دا بے ہوش شو باس یہ دا تکلیف راغی پا صحابہ کرام نو قرآن شریف کی اللہ پاک آیت نازل کا قلو وشربو حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر باس تشپی خوراک جیش خرے او بمسکے کم وقت پوری که دم شی پروا نیشتا یرا پاس اینو خوراک سکاک کوا کم وقت پوری کوا که ترسو سبانی را خطره نو گورا مبارک ولیشو مبارک برکت داره چه پنور و امتونو داشینو داد رسول اللہ مبارک امت لخدای و توفه ورکلا در رسول اللہ مبارک امت لخدای پاک یو توفه ورکلا نو چه دا اللہ دا طرف تا انسان تا یو توفہ ملو شی نو دا برکتی شیویو کو برکتی شیویو نو روحانی برکت جسمانی برکت روحانی برکت دا خدای خان اکلا پا مسلمان او دیکی دا اللہ شکی او حکمتی کتا سنوی کنا او ہو جی دا روجہ خوڑی رگران دا اس جدان تر آیا دے ملد من دا سر روجہ دا آگا خواران چی بودو شو روجہ بے شو روشوا شکر دے آکوی من ببیانی ولا الحمدللہ کاغوی مونگ با بیانی ولد اللہ حکم باو و اللہ تلیر روی میرا بانی سا شکر ادا کرو کرا بانی رحسانہ کرو یو دا مسئلہ وا یو بلے و مسئلہ مفکی وا دتا بیوی مزنو دشپے دخپلی بی بی سر یو زیکی دلم پر منو پر ہو جنگ بس جرمیاش با اولی دلشوا نو باس درواز شپے با انسان بیا دا خپل خواہشات نشکر کرو دشپے بندو دشپے بمدنیز دیکھے رہے
چې اختر په اعلان وشو نو بیا به سړی نږدې کېده. نو ګرانې انسان ته بعض انسان خواهشات غالبی دبا صحابه نه پکې داسې څه واقعات هم وشو. نو الله پاک هغه اجازت هم ورکړ، هغه اجازت هم رب العالمین ورکړ په رمضان کې چې تاسو د خپلو بیبیانو ته د روجې د ماتېدو نه پس تر پېشمنۍ پورې نږدې کېدی شي. ګوره صحابه څونه سختې روجې وې، موږ ته الله اسانه کړه. دغه روجې به صحابه په خپلو ماشومانو نیولې، نو پېشمنۍ لا به پاسو. نو پېشمنۍ ته پاسېدل او پېشمنۍ خوړل سنت دي، ها دې ته خامخا پاسې خامخا. بلکې زه خو تاسو ته یو خبره کوم، زما ان شاء الله چې دا خبره تاسو منې نو ډېر خیر به خدای درکړي. د پېشمنۍ نه داسې نیمه ګنټه مخکې پاسې زیات نه خیر دی، څو منټه نیمه ګنټه. نو په دې پنځو منټو کې اودس کېږي، یا په لسو منټو کې اودس وشي نو خپلې پا بسې نو اودس به وکړي. نو په لسو منټو کې یا په پنځه لسو منټو کې خپل یو تر کاته مونځ کېږي. مزیدار څلورم کولی شي، دوام کولی شي، شپږم کولی شي، اته د رسول الله مبارک غالب تهجد کېو اته رکاتو. نو بیا په دغه دولس منټه کې سړی روټه کولی شي، هیڅ مشکل نشته. نو ګوره تهجد لږ مهرباني وکړي د رمضان په دې میاشت کې کوي. قسم دی حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي، وی د بخاری حدیث دی، وی نبی علیہ السلام به د رمضان په شپه کې دومره مشقت کو چې په نورو شپو کې به دونه مشقت نه کو. هغه خو به هر شپه د الله عبادت کو. تهجد خو به نبی علیہ السلام مستقل کول، بلکې بعض علما وی چې په غره تهجد فرض، په موږ فرض دی، مستحب دی، سنت دی، او په غره فرض. خو خیر که څوک کوئی چې فرض نه مو، نو په نورو میاشتو کې به دونه مشقت نه کو، لکه په رمضان په میاشت کې چې څونه مشقت کو. نو اسیم پېشمنۍ لپاره پاسو کنه، او چې پېشمنۍ لپاره پاسې نسواری خو خامخا پاس دا خو ماته معلوم. هغه خو که پېشمنۍ کوي که نه کوي، خو خوله کې به غونډس کې راځي منه چې هغه غریب خو بغیر د دې نه کار یاره د دې مردار نه خو په دې روژه کې ځان خلاص کړي. دا یو میاشت ده بس په دې کې به تا خدای په خلاصۍ کوشش وکړي، قصد وکړي چې د دې نسوارو نه او د دې سیګریټو نه او د دې چیلم نه په دې روژه کې تاسو ځان خلاص کړي. د خدای نه سوال وکړي، خدایا دروازه دې بند کړې دي، بس ځان ته ساتم. نو نسواری کاکا او خامخا نسوارو لپاسی، نو چې نسوارو لپاسی نو خدای له نشي پاسې دی، پېشمنۍ نه نشي پاسې دی، خوله سره پارین دی. ولک پاسا او دس مات کا او خوله او دسو کا او منزو کا چې سړی پاسی مشر، نو بیا ماشوم اخده تکلی خده سونه مهنتی دی غریبانا نه دی دی ونی ما کنتا مخ کے پاسی تالا چیم پخکی تالا خوراکم پوخ کی او چې په دامیانس کې طالب بار بار را دی نه وخت دې پاسه کنه پاسه کنه ګلدین کا کا پلارا الا شابا نه وخت دګي او ته وته ها ها کې غریب په مصلا ولاړی خپل منز کې یره خدای دې ری تکړی دې ری تکړی خپل تهجد کې دعا او کې سلور کې او خپل تهجد کې نو مهربانيو کې پېشمنۍ وختي لک پاسه او تهجد کوي په دې الله خوشالي. او بیا اخر شپه خو ډیره قیمتي ده، پر رمضان کې بیا اخیریش پړې قیمتي ده. تراویم کوي غواړي، ډېر خلک تراویم نه کوي، تراوی ضروری شي دي. په حرمینو کې الله تاسو ټول بوت لګي، حرمینو کې ډېر خوان کوي، روزه یې قسم دي په حرمینو کې خوان کوي ډېر مزه ده. هلته عموما خلکو سم معمولي دا خلکو دا معمولي چې منځونه ټول حرم ته دي، او مازیګر اکثریت خلک منځل راځي. نلته ما دیگر منځ وختي کې دا غي مذهب دای چې غي دې مستعول نه پس کوي فوري نو وختي کې په دې ډېر ورځو کې تقریبا صدرینی مې بجې یا په کم بسرور بجې منځ کوي. نو چې ما دیگر منځ سنگ اوشي کنه نو ټول حرم په مکه مکرمه کې هو طواف کوي، مطاف ډکی د خلکو نه، خدای دې تاسو ټول بودی چې په خوندې پېش مطاف ټول د خلکو نه ډکی ما دیگر مان نه پس لبریز شي لبریز ما غونډه سړی ته تواب بیا کرای تواب شروع شي. او په برندو کې دا خلک ټول یو بل ته مخ کې ناشتي او تلاوت د قران شریف شروع شي. داسې خوان کوي ټول خلک لګیاي د قران شریف تلاوت کوي او څوک تواب کوي. او مدینه منوره کې خو تواب نه کیږي، نو څوک پاسې نیک بخت
د رسول الله صلی الله علیه وسلم سلام لورش چاغه باندې سلام بواچو او چا قبلی تمخ کړي او قران شریف راغشتي لګي تلاوت کوي دا دوه ګنټه تقریبا دوه نیمه ګنټه ټول خلق لګیا دي تلاوت کوي په مکه کې طوافونه کوي چاله چې قران نور دی لګیا دي تسبیح دي ذکرونه کوي پوره ټول وخت عبادت کې تیر شو ما خام جی سنگ بانگ اوئی نبیارو جماعت کی پا مکہ شریفہ کے درستخانو نو گوڑی پلاشٹک والا نو مکہ شریفہ کے بل سنی صرف کجوری ورکی بل شینہ ورکی چاہ دان سر پجیب کے پٹ موندے چاہتا ڈبل لوٹے اوڑی یا دان سر پجیب کے پٹ موندے جوس اوڑی اگی بل شیپ مکہ کے نپری دی او دا زمزم او با خمد دار دا تا مخی تا یو یو او دو دو دری دری گلا سپراتی او کجوره و سره بس جوس ته جوړ شو کنه چې خولې ته د کجوره واچولا او زمزم به دې اوس کړي نو دا زمزم د اوبو جوس شو خېټه کې دنه شربت شو کنه نو خلق هغه او هغه اوس کې بعضی خلک پکې چای مور کوي یغوی چای ور کوي تور چای وي او یا گاوی هغه ور باندې اوس کې بس په دې خمزیدار دا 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 استعمال کې اډو کې مډو کې ورځي بیا خلک هغه درسته خانونه غون کې او په مدینه شریفه کې سي ماشاءالله درسته خان باندې سیبا ار چاہتا یو کنڈول مست پرتی کہ یو نوے زما پہ یو کار نہ کی دو والا پہ دو نہ کی درے والا ہاں درے والا پابندی نشتا کجوری برا تمخ کی پرتی وی ودانے ات کہ سوم رستا خوخی یار یو پینزش بگرا او اخلا مختلف قسم کجوری اون برا تا عام کجوری پرتی وی اون برا تا پکے سوکریا یو خاص کجورا دغنی استعمال کی قسم نہ راضی ام پرتی اجوام پرتی ډیر درستخانونه داسي چې کاجوم په پاسه واچي بادام هم په واچي او دا پستم په راته واچي په بازي درستخانونو او ډبل لوټه وسري اعلی قسم ډبل لوټه دا ډبل لوټه ته مختلف قسمونه دي مختلف ډبل لوټه پرته راکې یو خوري کې دوه خوري ماستر ډبل لوټه قاشوغه وسري او زمزم او بخو پرې دوا ماشاءالله اجه سمره داس کې ماشومان سره جګونه او دا وای او आवाज وکي زمزم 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 ډیر خوان کوي هغه چه غیر خوان کوي आवाज وکي زمزم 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 هله ویله کوم ته ګلاس کې بوا چوا زمزم زمزم اته واړه ګرځي جګونه وسره او خلکو ته وباچه چهره ته ملاویږي تورا خو به پيو کاوره ته ملاویږي زمونږ والا کاوه گاوه دا غوی او خاص قسمه چه دا هغه درته ملاویږي بس چې دغه سړی وخوري خېټه ډکه شو چې سړی لس دولس دانې کجوري وخوري دا لس دولس لږ شي خو نه دی او خو مزیدار یو ډبل ډوډۍ دوه وخوري یو مستو خوري ورسره او بوس کی بس نور څوک څه کوي او په دې خلک نه راګرځي نه راګرځي جی او پاکستانیان خو به بالکل نه راګرځي دې سره چې څنګه مونږ اوشي مزیدار اعلی مونږ غوي کوي یره قسم به خدای مونږ لري خشته دي چې مونږ اوشي څنګه باندې نه پس خلک سنتو کې نفلو کې نو سیبا با روزي بیا څه ډوډۍ خورم نو دا اوس دې دونه بوتاوه خوړه دې دا پاسه ته بیا با روزي قسم نه اعتکاف کې خلک زی ما به ظالمانو اعتکاف هم دوړه کا ضرورت تپاره تبعی ضرورت لا اعتکاف د جمعات نبار وته شي نو دا ستا سیک ته به ضرورت تا خو تقریبا 2 کیلو جنس ته خوړه کړ نو دا سیک مې د چې تباروزه نو باروزه بیا نو بار د مدینه منورې د جمعات نبار دا رنګ د مکی مکرمه د جمعات نبار چې کوم ساحی د میدانونه دي ال تسه بروجه ملاوي ال تچرګان ملاوي ال تغوخ ملاوي ال تمالته ملاوي ال تکیله ملاویږي او دا دا کم چې مالدار خلق دی دوی خپل خپل درسته قانون غوړولي او دا خلق راضی په خوري او زمون خلق ډیر ارسناک دی ډیر ارسناک دی انتهائی زیات ارسناک دی څنګه ارسناک دی په درسته خان بکینی اغي باندې روجه چولی کنه خو پلاستیک درسته خانی روجه په ورواچی پکې غوخه دی وته خپل په سر کینه غوخه دی لوچته کی هغه خوري نو پم نیم غړی ارس نو بل درسته خان لالاش ناغه کیم چرګ مرکروتی په جو کې دنا ناغه کیم ټونګي مونګي وای نو لال شي نو بل لا ورشي مال ته ترکاری وی پکې او پکې ډوډۍ موډې وی ما ترکاری لګه غوندې وخوري نو بل نو دا سری سری لکه څنګه چې ساروی سری زه خو ته دقه وایم ولې ظلم کې ولې زیاتې کې یو تکې نهسته اگر ثواب گیتی که نا داگر شیوالی بربادی که نا اخرا کن ای رسناکا نو طول اولادی ناگی غریبانان بیا گون ناگر روجی زیادی را گون کنو ترام تیورو گوز نا تا ثواب لطل
خلق وی اعتکاف موقع میں اعتکاف دی دوڑا کا ثواب لنے تلی پزان دی ثواب گناہ را بار کلا دی اعتکاف نیتیو کا پاسد دے کا تا طبعی ضرورت دا چھے سو کم پا رمضان کی زمان دا خبر دی ٹولی بولی تا خدای دا رضا دا پا رضی اللہ رضا پا دا قی کی دا چی تا ما خام روٹے اخوڑا او تخم موڑ شوی نو بیا دوبارہ سلا دے روٹے لبار سلا اوزے دا با لوڑے روٹے لکھا منگو اس مصر تلالو پا مصر کے ما تاسو تقی سو کم ماسا لین زحمد مو او دا ما دا ماما دوی دلی دار شاہ اللہ دی خوشا لگی نو امرا سرو ٹولی ربا لوڑے روڑے ہیں پکی میلا بھی کہ اکثر رپا لوٹے ٹول خلق خوری اس بکستان تا منگلالو اکثر یہ دبل لوٹے خوری پا بار ملکونو کے دے انگریزانو ملکونو کی تاسو گو رہے ٹولے ہم دا گا دبل لوٹے جب سینڈویچی دی پاگی پلے گزارا کے زمارون بنیادی سیز دادے کہ تک اللہ خوش آلے دا اللہ دا خوش آلو لو طریقہ دادا کہ دا اعتکاف نتیو کہ دا اعتکاف چل لاول زدکنو بیالت اعتکافو نکاو نو ال تدغا خمد ادار روٹے اخری نو خیر ماسخوتن بیا تراوی شروش او ہو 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 امام صاحب خخکل انداز سر پرزو کی خشتا مزیدان نو دا پرزو نا پس یا خلق سنتو کی نو بیا تراوی شروع شی نو دو نا خکل تاسو دلتا پٹی بی ماندی او رے او پا دی موبیلونو کی تاسو گرے او رے پاو کم دو گینٹے پہ لگئی سو پاو کم دو گینٹے دا پا تراو لگئی یو سی پارا تلاوت پکے کئی لکل زیاد یو سی پارا تلاوت او خکل مزیدار لگئی او خخشتا روکو او خخشتا قوما او خشتا جلسا او خشتا سجدا دا سی خشتا خشتا کئی مزیدا خوشحالی صلی خکل تلاوت پا کیوشی وگو تکیری بیاد آغین پسوی تر کئی اگر که اگر غفل دعام کئی زمان دلتا سی چلی علکہ استاس استاس سو منٹا کی تراوی استاس استاس زمان گا استاس پشلو منٹو کئی دا ٹک نری زمان گا آلی پا پیزل دا سپی دا ڈگڈگی مولا ڈگڈگی مولا پخواب آگا موٹر سیکل رو ڈگڈگ بے کول اس آگا نیست ہے حل کو دا ڈگڈگی ہے دا کلاشن کوپ مولا دا دا خودے پورے ٹو ما تا پر موبیل باندی یو سڑی یو تراویو کولے چیتی یو مولا تراویو کول یار جی چی اغپا کم انداز اپوانا شریف ہوئے اللہ اکبر او سمع اللہ لمن حمدال ماوی کی زمان پا ذہن کے دا مولا دا ایمان نا خارج مولا دا تا دکی ایمان لی دے منس پورو ٹوکی کہ دا خدای منس پوری او سرے ٹوکی کہ دا مسلمان دے خواہ افزاد دا منس حد تک او توہین دا خو کفر دے تو کفر دے دا علیمان منس پورو ٹوکی کے خاندہ کے او زمان خالق اے من سوچ پا دیئے نکہ ہوگا نا لکہ مثال پا تور دل تا تراوی سمی کی گی التبل جمعات کے تیز کی گی مثلا نو تیز ہو لکی دی پلار ایسونا وقت لگا یو لس منٹا خبری پا پلار لگی گر واپس ہے کدی سو منٹا زیادو لگو لگ لس نو شل منٹا دی پلار او لگو اتیزو پسی نو ظالم شل منٹا دل خدای لنشی ورکو تو چی ابل جمعات تزی پتلو راتلو دی وقت لگی کنے لگی نو چی پتلو راتلو کم ٹیم لگی خو اگر ٹیم دل تا خدای لورکا کنا دا خدای ظالم زیم کی شیطان نمانی نو پتراو بے مانی دا سر سید احمد خان چیو کنا زمان پا دی کتابونو کیلوی نون دی دا سید نامن اگدہ گیرا دا تلی جی دی گیر تا گور انتوی چی گرین دا اس جاتا را اوہ مصمان پرشتہ را کشوی دا نجری فرقی والاو دا شیطان نمانا تلی خراب سرے دا انگریزان والا سر لقب ورکلی دی معلمہ شمس لقب غانی رحمت اللہ علیہ زمان دا تورنگلو کلی فخر و بیر بی عالم چی بابا جی با زموی دا اسمان لان دے و دا زمکی دا پاسا پا دا زمانہ کی دون الوی عالم بلنو دا بابا جی دا موی ماغلی کلی دی اغوی پی پلاہور کی اوزے کے سر سید احمد خان تقریر کم نوی شیطان نشتا اوی کسو کوئی چی شیطان شتا نو ماتا دیو خی شیطان بالکل نہیں ہے کسی نے بھی کہا کہ شیطان ہے وہ مجھے دکا دی ماتا دی شیطانو خی یو سلی را پاسی دو اینے دا جی برا ویستا اینا اوی مخاما خیوتاو نی وجدہ شیطان دی دتیو نی وجدتا دتی پوٹو پا کس کاری دا کار چینے وطاو نی دے پینا کی حول سر سید احمد خان پوٹو را گئی ویدہ پینا کی جاتا کم شیخ کاری دا کا شیطان دی دیتا ایمان ہوئی بس سلی خو پیچو جدا خوری ذرا چک لما دکا پینا کی حول دا خپل پوٹو کاری دا سر سید کنا ویدہ شیطان دی یہ تو چودوی صدی کا شیطان ہے مجھے باوا آدم کے زمانے کا شیطان دکھاؤ دا خود سوار لسم زمانے شیطان دے
ما ته دا د سوار لسمی ساده دا آدم علیه السلام دا زمانه شیطانو خواه نو آقا غریب خود زمیدار و آقا سر جواب نو نو افغانی سے بے کزوم کنا نو ما بوتوی که دا شیطان پلار غوالی کنا چی او شیبی نو پلار بیوی که بینی دا شیطان چی دیو منو دا پلار امی رد نکم امی رد نکنو آچه کم دا دی نکو آقا دا آدم علیه السلام دا زمانه شیطان دا دا آقا نو سیره نو شیطان با پس منی چی دا زر در ترا شیطان شتا که شیطان نه کنا نو چې پلار دا لفت منټه یو خو لګوم لفت منټه بل خو لګوم خدا به می خپل جمعه کې ترا ول ور کړی معلومی کی دا چې شیطان شتا وی چې بس پلار یو لګو خدای له مو ترا وی بخولې کوي ها مزه دار خولې او چې کم او دا مولیان سیبان څه په خپلم تپ تکړه دی لګیو پټه او سمنګ هم تکړه کړل که کم مولا سیب زر کوي وي استاد یې کم مونږ کې نو دا مونږ نه دی مخه پکې مو مخه پکې مونږ کولې که زمون د خاطر ہے کہ زمون د او د علماء او تزمم کہ د خدای خاطر او کہ د مختدیان او د وجه الله مخه پکوي د مختدیان او د وجه د الله مونږ پر ټوقی مکوي دا قومه چې مونږ کو کنه دا د رکو نه چې پاس او د دوه سجدو مینس کې مونږ کینو دې ته جلسه وای الکه دا بیا چې تاسو ته د رکو ته چې سړی پاسی رب دا لك الحمد دې ته سوي او ما سو ته وای او چې سجده دی او کلو پاسې دی او په میانس کې کېناستې او دوی مې د نانې تلې دې ته څه وایي جلسه دا قومه او جلسه څه حکم لري دا واوره دا د امام شافعي رحمت الله علیه امام احمد ابن حنبل امام مالک صاحب زموږ د امام صاحب دوه شاګردان د امام ظفر او امام ابو یوسف هغې ورته پرز وایي څه ورته وایي پرز که دا د ابن پلمون دی ونه زمون امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وی واجب ده وی نو زمون دا طالبان وی دا فرض او دا واجب په میانس کې څه خاص فرق په عمل کې نه تعقیده کې فرق دی اوهو نو چې دا قومه دی ونکړه نو دا دغه ډیرو امامانو پر دې مونږ نه شو جلسه دی ونکړه دا د ډیرو امامانو پر دې سر نه مونږ نه شو او دا امام صاحب پر دې مونږ خطرناک ناقص دی دومره خراب ناقص دی چې فرشته الله له یوسی نو الله وی دا منظما د شان مناسب نه دی په دې مخې ورته واپس ورولی مونږ څنګه مونږ مونږ څنګه پاسو یو کارو کې تبلیغ له لږ وخت ورکې مونږ به هم صحیح شي مونږ به وپېژنې بغیر د هغې نه نه پېژنې مونږ به صحیح کې رکو به وپېژنې قومه به وپېژنې د خدای نیک بختو د مونځ الفاظ د بوډاګان ټولو ګورې نو مونځ به هم غلط وایي نو هلته له سره مونځ هم تېری زبر لاله تېری که نه تېری تېری هلته ډېر ولې نه وړ مونځ تېر کا ما له په مونځ نه دته نو ټول غلط وایي نو هغه ورته یو ټکی ښي مونځ ته تلي مونځونه خو اهم شی دی د مارونو نو مونږ قومه او ملا صاحب څه چل کوي اپا کیا گیا ماں ملا صاحب وی سمع اللہ لمن حمد اللہ اکبر نیک بخت لک صبر وکا چاہ خو ربنا لک الحمد در پسی وی کنا نو تو دور ازر زان جنت ترسے مقتدی دی پری خوزان رسے بچر جان ما تو امازان سر ڈریور کا ہو رہے دی ما پسی نخطے دی امان ڈریور کا میں کہ خیر زر بمی جنت تاو رسے دا ڈریور زر میں ہو رسے نو دی مولا ځان زر رسی نیک بخته چې سمع الله لمن حمده دی وی نو لږ سا ونیسا چې دا کم مقتدی در پسې شاته ولاړ دی چې دی ربنا لك الحمد خو وی کنه نو مولیانو صاحبانو تم زما دا درخواست دی چې دا مخلوق د پاره چې مقتدی خوشاله شي رانه اون تختی نو زه به دا مونږ زر زر کوم خدای د پاره خدای مخه پکوه مقتدی لا درنه تختی خپل کار بکی دوه دی در پسې ولاړ دی درې دې در پسې ولاړ مونږ خو به دې ټیک شي خدای ته به دې خو غاړه روغه شي کنه په قلار کوا او قوم له پکار دي که امام زر زر کوي وته وي استاد مونږ له مونږ خرابو دا د خدای د شان مناسب مونږ نه دي توفه ورکې الله لکه توفه دې ته وای خبرې پسې خبره را یاده شو رب العالمین په قران شریف کې فرمایي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا ويخكل عمل باندې الله خلاصې دا د معنی درکوم د الفاظو معنی درته نکوم خدای دې د دینه معلومیږي چې الله وی مال خلق عمل وکا
پدې جون کې خپل عمل وکړي بر کې پیدا کړي نو خپل عمل څه ته وایي. زه یو مثال در کوم چې ته به پېښ یو سړی ستا دوست دې ویلې وادو او ته ولا مټۍ په توفه کې وړې نو ته لاړې او تا د مټۍ دکان کې ودرېدې نه لکه مټۍ په څو کیلو ده په څلور سوه ده رنګداره مټۍ دا دوه زره روپۍ والا پنځه کیلو مټۍ راکړه او دار آل شاپر کے واچھا حلکہ شاپر کیا با دی کتے کی واچھا اشکرے نشم گردو ڈبی نشم گردو آغا دی گونڈ را واغشتا پا شاپنگ بیک کے پا دی پلاکٹک گتے کے دی پینزے کلو واچھو تورم دا پکے سرم دا پکے سپینم دا دیالم دا لاس کی دیو نیو پا موٹر سیکل سور شوی چی دا آغا دوست کور تا اورا سے گے استا دا زی وادر دا مٹای روڑا کور دیا استا آغا چه تیلی کور تا یو سه ویس پڑی او خد الور که رشتیا وای دا خد بیسه وی آغا خود چه پلا روڑی او لقی را لقی پا موٹر سیکل اج لقی دا خود آغی نبوتا وی جوڑا شو اطور و سپین و خلا و زیل طول گرد گرده را دا سیده که ندا چیو سا آغا یو سی او دا دا ما فلان که دوست را غلی دی دا مطه ی روڑی دا چه خد اکولو که ایستا دا دا دوست کپر مات شا دا بے وقوف خر دوست دے دا دیتا انسان ہوئی غرے کے چھوا چھو دیس رسو تا دا دا ملمہ دا خوراک دا ملمہ تا کی خودی شو دا زمونگ دا خوراک دا خوی ارز طول مکشی ہوئی دی سرا و طور طول دا خوی بوتاوہ جوڑا کرے دا دا با غوات آچے انو پشتے ہوئے پدی با آگا کوربا خوشا لشی نا بل سڑی دی بل دوست دی آگا دو کلو وارش اور آگا پینزہ کلو ودا سو دا شکرے کے واچھو خما دې دار یو یو دانه جدا جدا پرته ده پلاسټک یې پې د پاسه ولګو ګلونه یې پې د پاسه ولګو ها او پلاسټک یې واجو یو یو دا مې پلان کی دو سره وړه چې هغه ګلګوته کولو کی هغه په پلاسټک پاغه فشکره کې دانه دانه جدا جدا پرته اخه دې وای راشه دې ته خيار وای څونه خپل مټه یې راوړه هغه ډیر هغه د 2000 د دادا تو سودا پیسی دے لگی اولا گولے اگڑی رے اولا گولے لیکن اگر بوتاوش وا دا خروغ پرتا دا منگم خروغ خوان کئی ململہ چی اوباسو ام خوان کئی نو دیر عبادت نا کل عبادت گفت سو بتاو یہ لکا گفت نو چی اللہ لکم عبادت ورکے نو گفت جولکا اللہ لورکا شل رکا تکے تراوے الحمدللہ رب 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 بیم دیو غاگا کلی الحمدللہ رب العالمین ولا اللہ بخلی الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین لکھ تیز بے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین لکھا مقاور کچھ امین پکیو کلی شو بیاوے اللہ اکبر صبروکا شیغا سبحان ربی العظیم پا کدری دلکو بیاوی سمع اللہ لمن حمدہ لیکن صبروکا شیغا پاکی ربنا لکا الحمد صحابو بی ربنا لکا الحمد اللہم ربنا لکا الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی مبارکا علی لیکن صبروکا بوٹی شیغا در پسی ربنا لکا الحمد خوئی نو بیادا اللہ اکبر نو منز خشتشو نو کدی شلو تراو پزے باندے دو نفل مکلل کی دیشی خدای پی خوشحالی شی او اغا شل چی اللہ توخی جی بوتاوی بوتاوا او پدا مخی در تواپس رو لی بدا دا نو تکولی تراوی بکاوی ها کولی مزی دا او استاجیم که زردر کولی نو تاوی نا استاجی منز کو من با اللہ خوشحالو اللہ با نخفا کو انشاءاللہ خلزیم نو تراوی بکاوی اس بیا ختم موکے پکے دشبی بکی ختم موکے یو یو ختم دا دا صحابو سنت طریقہ دا کم مزیدار اس دن سب آرور ختم سوکے یعنی دا جمعات امام پا خپلا پز دے زوت ام ختم ویجی مختدیان نودری گی یلکا مختدیان سنگا نودری گی وی بس نودری گی چی من ختم تنو شودری دے اے خدایا دا دے سڑک باندے پلین کوچ تا ادری گی خو یو گینٹا ولانی پاگی خو دے تنگ نشو او بخور او بوتا چی ولانی آگی باندے خو تنگ نشو ال تکی چی دکان کے رگیائے سودا خرسائی پاگی خو ستڑی نشو ال تکی چی سودا تا ولانی دا دکان پا گارا
بلا سات تی تیر کستلی نشوی التا دو مرگری چی پلا رکی او بل سری او زیشی او پا خیرالی او ستلی مشی او گپ شپ شروع کی ستلی نشو دا خدای پا عبادت ستلی کی گی نو دریوش پو ختم مکاو اتا کنا دا شپگو مکاو دا لسم مکاو دا ویشتو اتاو یو کم دیر شو اتاو کن وی بزر تراو پشان بوکو خیر دا گولا مولا سیب لپا کار دی قاری سیب لچه قوم لترغیب ور کی قوم پا ثواب پوی کی قوم پا دی پوی کی چی دی که عبادت تی او خیر دی رونو چی دا کم بوداگان دی پناسته کوی خیر دی پروانیشتا او دا زوانان پا ولانا کوی مالا خدای با خوشا لکو ایرا سی پا چل ول خدای خوش تا سورا دی مالا دن پی شورو کو که خوند یکو کو گنی نیکو تا گورا چی ادری گنو ادری نو ختمو که پا که یو یو خا پا خواه خوشه با یو اپیز بازمون پا دی کلی گی چرتا دو با اپیزانو ادی مشرام نتا پوسو که آغ ملک زو کندیتا او قاسم خیلو کندیتا با خلق دا تراو ختم پسید لد دا که دروغ موائی او دا میرون با خلق کلی تر تراو ختم لراد بل او دا دیده نبا جیابات تا خلق ختم لد دل دل با که مند دل دا سیده خلق و شوق و شوق دا مونگ لال ختم شد او یه مونگ بس ختمونو کو رو جماعت توبه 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 پی کولی کباب شربت روجه او ورپسې یو ښه مضبوط جام شوملې نو چې دومره ښې سړی ووایي خدای ته وګوره چې دا د ماسخوتن مونځ په کې لوکي دومره ښې وسکي سکي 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 بشیرجان په روژه ماتي کې دا یې مخامخ ناتی دی ډوډۍ نه خوري دی کم از کم څلور پنځه جامه شربت سکي یاره که دروغ یم دی ناست دی لکه ټیک ویم که غلطه یم دغه دی هلته ښه کولر ورته ښه مضبوط پروت دی او زه تم ظالمه لګر خوراک کوه خوراک وکړه چې صحت خوراک کوه مې نه مې تیریږي خوراک او بس کی دا ګوره اوبه چې بنده ډېرې زیات دي خو ښه دي شکر دی الحمدلله ټوله ستاسو نه تکړه دی بیا دې ټوله شپه نتخواني کوي تراو له چې هلته څوک یې بوځي ختم لا تراوی مو کې ښه مزیدار او ښه زبردسته نتخواني مو کې تاسو نه ښه دی الحمدلله زمونږ نه تاسو خو ښه یې خو لکه زمونږ د ټولو نه ښه دی الحمدلله خدای پاک والا د خپل پیغمبر صفت په اړه کې ورچولې دي او د رسول الله مبارک ناتونه دغه ولا خدای په اړه کې چولې ده دغه غانې ویل شوې وا دي خشته دي نو خدای پاک د نبی عليه السلام صفت د په خلو او په جبه خپل اواز خدای ورکړي دي الله دې د دنیا او آخرت خیر او برکت همون په خوشاله وي نو زمارونو فرق پېشمنی د ورځې جماعتي کم کوي ور نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای وي خیر درې ځای یو ځای کې په خېټه کې خوراک ورواچا په بل ځای کې اوبه ورواچا یو عیسی پرېدا په دې میده کې خپل ګیسه وي خپل هوای په دې میده کې نو لږ غوندې یو کوټې پرېدا یا بعضې وخت کې سړی چې دا سا ادي که نه دې پرېشر هم په میده ورځي نو که میده ډکی نو بیا سړي له تکلیف عیسی غشتو کې نو سنا صدا میده خالی پریدا که دیکھ میده که خپل کم گیسی دی خپل بڑا سی که غیر تمزی پاتی او کت سا اخلی نو دی سا سر دی انسان دا پل پوس لگ زور اخلی دو دی نو زور میده لور کئی نو چه با میده بوجن نو دوی سی پاکی خواه یوی سا خوراک یوی سا با یوی سا اغا گیس او حوال پریدا نو اتمینان سر با تراوی مو که او اتمینان سر با دشپی تحجود مو که او چه نا تا پاکی خم دیدار دا یو پریت پی کوری یو پلیټ کباب او خمه دیدار یو پلیټ غوخه او یو دو پلیټ روجه یو دو جامه ښه مضبوط شملې او ورپسې د هغې نه مخکې دی ښه کجور هم پلیټ خوړلی دی او د هغې نه مخکې دی یو دو جامه شربت هم څکلی دی او بیا ورپسې څه به پروټ او چټنیان یو دا څه ورته ویلې کېږي دا نور شیدونه هم وخورې او کچالان خو لا پرېږده خوینده نو بس خدای دې سره خوب او تهجد له بس پاسې سپراز زیاد شي بیا سړی نه پاسې دی ورا د دوالو جهان مبارک سردار چې موږ تاسو خو لري کنه کولو وشربو ولا تصرفو او خوراک سکا کوي خو دا اعتدال نه کارلې بیا اعتدالی م کوي نو ګوره خوراک کې بم بیا اعتدالی نه کې او پسکا کې بم بیا اعتدالی نه کې نو دا مارونو دا پر التسی تراویو شي تا خپل مدې دار تراویو شي چې تراوی سینګو شي نو تراو پسې بیا خلق سو بلډینګانو ته لاړ شي ودشي نو بیا سار وختي را پاسي نو خپل تهجدو کې پېشمنیو کې او چې سو په اخیری اشاره کې وي اخیری اشاره کې بیا د هغې مونځ بل شان دي هغې چې یو ګنټه یوه نیمه د تراو نه پس وخت ورکړي نو بیا هغوی تهجد په جمع کوي
لس رکات پا جمع کئی خوب در رکوگانی کئی اگدے قومی کئی ٹولش پا بے عبادت کے تیرش سار منزو کی خلق اشراقو کی بیودشی دل مصبخی نہ کوئی نو در رمضان پا میاش کے دا دون خبری میں ولے اکڑے روجہ چکوے نو پا روجہ کی گوریات ساتے پر اس کال چکیتو ندارا غلی و سخ کال بیادا سی دی ویٹول خلق پا رمضان پا روجہ کی عبادت نکی ذکرون نکی تلاوت نکی پیس بک و نیٹ کئی دیکھو خلق فرق ہوتا بات حلکا غٹ موبیل چے استعمال ہے نو دین لے استعمال کا کتاب پہ اگورا دا پیغمبر مبارک حدیث پہ اگورا تاریخ پہ اگورا دا علماء بیانون پہ اگورا خل استعمال کا نو خشے دے خل استعمال کا نو خشے دے زمون غٹو غٹو علماء تے دیرے غٹے غٹے فیدے وارشتے او لیکن نوجوان کل تے تبعی وارشتے نو پا رمضان کی پا روجو کی بیا من طول اور دروغ او پیس بک طول دروغ دی طول دروغ لگی او پیس بک تلاوت نکید خدای نیک بختا ذکرو کا دا اللہ نمیاد کا دروس شریف ہوایا او غیبت نا او دروغم نا ولی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الکذب والغیبتو یفتران الصوم وی دروغ او غیبت روجہ دولکی دا رجی گذی روجہ ما تشو بیا بے قضا نیسے دا سنہ دا خود روجی برکتی دولک ختمے کم دا رمضان پر روجو کے دقا سے درواز عبادت کا خیر انشاءاللہ دا نیو ٹیم ٹیبل بجوڑو خواہ درواز اخکل عبادت او دا شپ عبادت نوس بس چلو شی ادے فیدہ بسی فیدہ سوارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر غور سرور ہے نو بس کم دا رمضان میاشوا او دقا سے پدے پوڑے بندی قدم کی خودوی آمین نوچی پدوے ما پوڑے قدم کی خودوی آمین اگی پا پدے درے ما کینہ ستے دے مون پدوے ما کینو اگی پا درے ما نوچی درے میں تا اوختو پی کینہ ست وی آمین صحابو تا پوسو کو اللہ رسولہ آمین خو خلق علاوی چی سوک دواو کی مون خو سوک اونی دل چی چا دواو کلا وی جبریل علیہ السلام را غیق دواو کلا ما پی امین ہوئی بلکہ دوانا بد دعائی او خیر پہ جبریل علیہ السلام چی ما پڑھوں بھی قدم پوڑے اخ پکے خوانا پہ دے ترتیب کے دے لگتے روزم خواہ خدری دی ار یو چی پہ کما پوڑے دے خدری دی نوے وے چی پہ یو مجلس کی ستانم سوکوالی او درود پہ ونوے انو دے دے خدای حلاک کی ما وے آمین نو چی پہ کم مجلس کے دا حضور پاک نمونونا دو دی خواہ یو محمد او یو احمد یا ولا مور خیده بل ولا نکی خیده صل اللہ علیہ وسلم نتبہ صل اللہ علیہ وسلم او دے نوے نو رسول اللہ مبارک امین ویلے دے او خیرہ چا کردے دا جبریل علیہ السلام غرق شوی خواہ پیچھے پا دوے ما پوڑے میں پکے خواہ دا پیچھے دا چامور پلار جمدیوی کنا او دے دمر خدمت او نکی کہ دا دے خدمت دا وجزان جنت تا رسائی دمر خدمت بکے کہ دا مور پلار دا خدمت پوجدان جنت تورا سے اللہ خوشحالی او خود دمرا دا مور خدمتو کو دمرا دا پلار خدمتو کو جدان پہ جنت تورا سے نوچے دا سے خدمت چاو نکا چیزان جنت تورا سے دا مور پلار پہ خدمت نو خدای دے حلاک کی نو رسول اللہ مبارکی آمین دا مور پلار خلق خیال نساتی رو چیو اللہ گیٹی کے نا نو بابا بابا جی بخبول زورم کئی او چی غریب دا گٹی نلک پریوزی کے نا یا بیمار شیعہ کٹ کی پریوزی لگون دے بیاوتا سپک نظر کے او چی خد اینی روستے نو مور تا خد نظر کے او چی دردنے راوستا دردنے باس بیا خور علا مور بلا خد نیامت تا خدیتا بیا نخور پی جنی نمور پی جنی ظالمہ مکہ و داستے کر تانا بام یا وقت دقا سے بابا جوڑے گی گن او اے ظالمی ولی دا خاون مور تلم سے ولی دا خاون مرتلم سے تانا بام یو وقت کی دا غصی خواقی جوڑی گی بیا بسکے دا مور پلار قدر کوئے قدر ویچی پا دریمہ پاولے کے ناستم نو جبریل علیہ السلام سوئی ویچی پچا دا رمضان میاں شرالا او دون عبادت او نکا جدان پا خودے او بخی دون عبادت بکے دش روجہ نا دون عبادت بکے یہ دون او کہ جدان پا خودے او بخی دون خوشحالی اوہو رمضان کی دروازی نارا تند لوگا تیر اکلا خواہش نیدانو ساتو دشپی گورا روازی پر تکڑاو دشپی بیا ماتا منس کئی نوی دادیم خودے حلاک کی ماوی چی آمین نوچی دا مادتا ننکا میخطریقی و خولے پا دید عملو نکر
او روجه لکې کل عبادت ته نه کچې ځان په الله وبخې نو چا خیره کړی دا جبرئیل علیه السلام امین پېښا ویلې دی رسول الله دې خیرو ته خو مونږ والله کټینګ شو تبه ده بیا نو ښکلې ده مارونو ښایسته عبادت به کوو ښه انشاءالله اوس نه نیتو کې که خیری الله به اجر درکوي چې مونږ به که خیری مکمل پېشمني له پاسو ور هغه دینه مې شروع کړه پېشمني له به پاسو لږ به خورم خو خورم به ځکه رسول الله مبارک سنت دی مبارک یې ورته ویلي او پېشمني نه مخکې خیر دی دوی که څلوري که اشپږې که اتي مونځ به کوم ښکلې به کوم ښکلې او دغه وخت دعا م قبلېږي دغه وخت الله آواز کوي اے بنده شته څوک چې مانه سوال وکړي چې ولا قبول کم شته څوک چې مانه وغواړي چې ورکم الله سوال کوي بابا جی زمون خدای پاکو بخي ولا شهزاده صاحب رحمت الله یار هغه دا تهجد هغه چاته نه پرېښوده نو ماته د هغه یو څو سیزونه یاد دي نو هغه به جړل دغه وخت کې وی چې الله تا ته خو مونږ نه وویلې چې آواز وکړه تا په خپله آواز کې رسول الله مبارک فرمای مونږ خو درته نه دی ویلې ته په خپله وای چې ما نه غواړې نو خدای غواړم دنه پوره چلم په کار دی کنه شته څوک چې بخنه غواړي چې ولا وی بخما شته څوک حاجت من چې حاجت ولا پوره کما نو دا وای چې الله دا واسطه کړی دی ماته رسول الله مبارک دی نو خدای زما حاجت پوره کړي اے مونږ ټول محتاج یو الله ته کنه بیمارو سوال د جوړولو یا رزق کی کمزوریا بل څه پریشانی نو دا بکو ښه تهجد شابه بیا دعا بکو ورپسې که خیر ښکلې تهجد لږ خو ښکلې او بیا پېشمنۍ او پېشمنۍ چې څنګه وکړو نو جومات ته تله بس ځکه لږ وخت دی جومات کې لا جمعه تیاره نه ده لږ تلاوت به وکړو تلاوت نه راځي ذکر به وکړو تسبیح به واړو او یا به درود شریف ووایو نو چې جمعه څنګه وشي نو ښه خو دا ده چې سړی شراب ته کینې ثواب یې ډېر زیات دی په هغه ځای کینې دوه رکعته لمونځ وکړي د حج او د عمرې ثواب یې کېږي خو دا انسان دی که چېرته یو سړی ځي ډیوټي یې ده یا اوبه خورې دي یا بل څه نو لاړ شه خپل کار وکړه ښه مزیدار د ماسپښین لمونځ له او خلاړ شه خپل لمونځ وکړه په دې میاشت کې تسبیح ځان سره کړې روژې میاشت کې هر یو مرګر ځان له تسبیح پیدا کړې تسبیح پیدا کړې خو په شل روپۍ کېږي په لس روپۍ کېږي ځان له تسبیح پیدا کړې جیب کې واچوي تسبو کې دا پیدا ده چې ګوتې له سره ولګي الله به در یادېږي بیا ماسپخین مون بیا مازیګر مونځ وکړه خوب پکې خیر دی وکړه مازیګر بس جمعات ته ځه بل کار مه کوه بس عبادت وکړه ماښام ښه مزیدار روژه ماته کړه خوراک لږ ډېر نه لږ روژه ماته کړه ګزاره وکړه لږه غوندې نو بیا ماسخوتن تراویح وکړه ختم وکړه بیا پکې خوب وکړه دا یو طریقه شو زما وروڼو ستاسو دپاره یو ټایم ټیبل شو نو کوشش وکړئ چې دروغ پکې ونه شي غیبت پکې ونه شي حدیث کې راځي وایي که یو سړی تا سره د رمضان په میاشت کې د جهالت کار وکړي نو جواب مو ورکوا و انی صائم زما روزه ده تک ارسه وایا زما روزه ده نو صحابه و په دې ماشومان نیولې پېشمنۍ له به پاسول نو چې دا ماشومان به درو دې په جړا شو کنه نو د لوبو سيزونه به ولا ورکړ ماشومان به په لوبو کول چې دا روزه به سر ته ورسې او زمون په هغه غټ سنده روزه پرز د عمر وته وي نه صبر وکا منی سه خرابېږي خرابېږي دی وجود ته نه ګوري ادي دي او خرابېږي ولې خرابېږي نو چې روژه پې فرضي او په لومبي کال ګورې زموږ د خلکو عادت دا دی چې دوی وی نیمې ونیسا سخ کال نیمې ده باندې نیمې نه دي چې فرض کېږي ټولې فرض دي یعنی پر او مخکې نه وسره عادت کې بچي پر روژو څوک نه مري روژې پې ونیسې خامخا په دې ماشومانو او په خپل او کوشش کوي چې دا روژه خراب نه شي روژه ډېره قیمتي میاشته او قیمتي د الله د طرف نه او نعمت ته زمون د پاره چې موږ خپل روجي ونیسو او الله ور باندې خوشاله کو ها که یو سړی دی وخت ډاکټر وای چې تر روجه نشي نیولې داسې بیماری ده چې ته پکې نقصان کېږي منیسا کچرته دی بوډا دی شیخ فانی وته وای نو دی بلاغه فدیه ورکې او کچرته دی ځوان زلمی دی نو په ځوان زلمی فدیه نشته ها کدی کله جوړ شو نیسی با او که جوړ نشو پکې مړ شو نو یې سم پی نشته دی نو در رمضان در وجو ډیر برکتونه دي الله خوشاله شي د وجود زکات هم دي وجود به دي نرم شي رکوټه به شي کمزورې به شي والا کمزوري کېږي چې پېشمنۍ سره گزاره وکړي دا زموږ الحمدلله پښتون پنجاب ته تور شاته کې روزه نه نیسي هغه پټان ځان یې روزه ځان اے پېشمنۍ روزه ما دي تبیا ناشتي ما پنجابي نه چاته پوسو کو روزه نه نیسي او پېشمن دغه تر ورو جما دي ته ناسې وې څه کافر ماتوم بهم نسو کافر دی ولیدم
نو دا شی به پکې نه خپل روزي ولې سه مزیدارې ذکرونه پکې وکې الله پکې یاد کې خپل ډیوټي پکې وکې دکانداری پکې وکې چې لک پاره دیګې نو رب العالمین ذکر پکې کوي ها روزه به وکلا زما په خیال کې دا ګل پشپا باندې رہے توار و دا ګل پشپا میاشتې ته ګورو که خیر ان شاء الله کمیا شکار شوا او اعلان درته وشو او دا ګل پرد باندې به که خیر بیا زمونږه روزه او کچرته میا شکار نشوا او اعلان و نشو دا نه پرس او که خیر ان شاء الله قبی روزه به ان شاء الله رب العالمین دی موږ در رمضان د میاش په خوشاله تیر کی الله دی په خیر تیر کی او الله دی په کی موږ د عبادت توفیق لګی او سیګریټ سکلو سره او دس نه ماتيږي او دس او د سیګریټ سکلو سره نه ماتيږي خو ښه نه دی ځان ته ساته ښا د سیګریټ د سکلو نه ځان له غوندي ساته یال درغی ما دی ښا والي سیبور مې به ذاتي خود بیمار بو اپ کی دا دعا غواړي او دا زمونږ یو مرګری دی روح الامین د محمود آباد الله یې دلم شفا ورکي والي سیبور الله شفا ورکي پی خبر نہ راغلی دی پریشانی دی اللہ دی پریشانی او خوشاله وفات دی لکی د لاجبر خور وفات شوی دا دکی دا لکی خجمه مرګری الله دی مغفرت نصیب کی الله دی د اخرت خوشاله نصیب کی وارثان له دی الله صبر ورکی او بعد مرګری بیماران دی دعاګانې غوښتنی فیض احمد مولوی صاحب خط چپ را لے گئے اللہ دی بیماران له شفا ورکی روح صحت دی ورکی دی مجھے کور والا او بچو دعا غوښتلا دیم دعاګانې غوښتنی با محمد زاہد سے وہ اصرار قاری سے دعا کے ٹولے دپا دل فیصل مور بیمار انا اور اور ہسپتال کے دعا مسئلے دا مور لدی خدا شفا ور کی سر دوالے سے اور ضرور مسری دے اللہ دی ولا حل کی اور دل دے خدا ناری نہ اولاد دے دعا کے کہ سوم بیماران دے اللہ تعالی شفا ور خدا جو سوم ر قرض دار دے قرض نے اخلاص خدا زمون فرح روزی نصیب کر بھائی دوستان دی زمون گا دی منزل راضی دل ری پی خور نہ یو دے بل دے نہ مردان نہ غ پبونا او یو دے بل دینا غریبانان آغا زور منڈے او دار چن یو دے بل دینا رازی شب شب قدر نا مانا زین یہ خطا کی گی و اللہ چی سمر دوستان دلتا دمون دے جمع لرازی او تکلیف برداشت کی اللہ پا یو یو قدم والا جرو نور کے برکتو نور نور کے دا دل مقاسی دی پورا کے خوشحال زندگی نصیب کے پریشانے ختم کے دمون یو بل دوستے چین تتلیو او تازہ بلو دراغل دی ال دس کاروبار دعا وطو کے ربی خبر دی او دل تراغل دی زمان مانزل دعا وطو کے فضل حدیث ابن میرے چی اللہ پاپڑ دا کاروبار بخت ور کی اللہ والا دیر گٹی ور کی اللہ والا خوشحال زندگی ور کی من سر محبت لری سوک من سر مینہ لری اللہ دی و سر مینہ ہو کی او چی سوک بیماران دی پا دی مجلس کے پا کورونو کے پاس پتالونو کے اللہ طول اللہ نارین اولاد ور کی او اللہ چی چاہتا سا حاجت تیتے والا پورا کی چاہتا سا ٹینشن دے پا ٹینشن پریشانی والا پا خوشحالو باندے بدل لگی رب العالمین زمان دا دوال جہانو خیر نصیب کے دا دوال جہانو دا شر نمساتے دا مخلوق دا شر نمساتے دا گورن دا شر نمساتے کمو علکانو چی خورشتی نشتا خدا صالح و دندار رشتے والا ورکے کمو جنکو رشتی نشتا صالح و دندار رشتے ورکے کدا چاپا قورونو کے ناچا عقیدہ او اختلافات اللہ پر روغو باندے بدلے گی اللہ مونگ دا رسول اللہ و باگ دا سنت و تابع دار کے دا عقید سنت و پا دیرہ کے زمان زندگی نصیب کے او خدا دا گناہ نم پا امن و امان کے اساتے ظلم تے طور کے رب العالمین گناہ نم لطور کے خدا دا رمضان نامیش پا مونگ پا خیر تے رکے پا عبادت تے رکے پا روغ صحت را باندے تے رکے خدا دا عمرو دا حجون توفیق دا عمرو توفیق پا کے راکے دا عبادتون توفیق راکے دا خدمون توفیق راکے اللہ تم دے تلاوت سر او دی منزون سر دا مینا پیدا کے خدا منزون سر تلاوت سر او خدا عبادتون سر دا مینا پیدا کے او خدا دا گناہ نمڑتور کے نفرتم تے پیدا کے ایمان سر مینا پیدا کے استازات سفتا مبارک حبیب سر مینا زیادہ کے او ترا نرازی شے خدا خدا من اگا قوم جوڑ کے چیدر وجی پا میاں چید بخی من پیو بخی او چیدر رسول اللہ مبارک و دا جبریل دا خیرو چا تکڑی دی خدا اغینا مساتے اغینا مساتے اغینا مساتے او خدا خاتمان بال ایمان کے خاتمان بال ایمان کے لئے دوستان دی او ساجتون دی دعاو کہ جی خدا اجتون پورا کی یو دوست راغلی دی بچی کینسر بیماری دا تو کہ جی اللہ والا شفا ور کی یو بلا زنانا دا غصی کینسر بیماری دا اللہ چی چاہتا بیماری دی خدا بیماری را والیم تا لرکیم تا خدا طول لشفا ور کی خدا روح صحتون ور کی مونگ دا غمونو نو ساتے مونگ دا فتونو نو ساتے دا نگہانش لقونو نم رب العالمین محمد ساتے آخر وقت پخلی دا کلمہ نصف کی لا الہ الا اللہ محمد